الذي ذا سبين بيرات بلغ ورزك في وايت هاوس والي قلت شهيد رحمة الله عليه تقلي تقلي شهيد بانتس تچڑی چاکا نو گزارو میں پسینہ ہو خوش ظالم پدی سینہ کے قرآن ہو پدی سینہ کے حدیث ہو پدی ربا ہو خدمت بھی کرو دا حسن جان شہید چیدہ قیمت پر اللہ تمہا خامو خیگی روجوا تمہا جنازہ یاد شید تمہا مزمہ پاس بتا دیا تھا چگی یاد شید کہ حسن جان شہید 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 سنو حسن جان شہید چیدہ قیمت پر اللہ تا پیش کیگی پس رو بھی لکر پیش کیگی رب دے چھرابا ما دې خپل قوم ته درویش مسجد جوړ کړ دارالعلوم سرحد علما مې ورکړه حافظان مې ورکړه هغه زه خپل قوم ته تپسلو وینې کړو امام سمیر حق سیب راکې ته خپل قوم تپسلو وینې کړو یې ګرم اعظم تاریخ شهید په خلکو ته ویلا انت قیامت ورځ تپسلو وینې کړو احرم امام اهل سنت علامه علي شهید الشهید تپسلو وینې کړو امارات ته تحریک طالبان افغانستان تپسلو وینې کې قربان شول ستا په صاحب بابا کې څومره شهادت ته موجود دي جام دې سپین بیره کې راګې دي اللہ دے دا سپین بیرا پلے گورا دے پا وائٹ ہاؤس والے پھول تے آمین تے ہو جنا امت کی مدد وحدت پیغام راو دا خبر اگلا فرق ٹھیک دا ٹھیک دا تو تا تو انت تخفل مسلک دفاع کوا تو تخفل کدی دفاع کوا دا بکو زو بم دا سر کو خود ختم ہوت مسئلہ با ایو پلیٹ فارم باندې کو صرف با دی بندیاں بخبلہ کار کی بریلیاں بخبلہ کی اہل حدیث بخبلہ کی حیا حیاتی بخبلہ کی ماتی بخبلہ کی دا خط نوت مسئلہ اتفاقی دا کنا کزا پکلا تے ما سرکی نے ما کوئی ما په زما خلاف پښتون ما کوا ظالما ته پښتون ته څه پکې پښاوري شو څه پکې لاهوري شو پرې دمان مونږ د خپې جنو چې د کمزې کې مونږ د کمزې کې ما ستا خلاف لا پښتون دې شروع کړو او اوسه پر ما د چا خلاف هم پښتون دې کړو مالم چل راځي ما د صبر نه کار واره تبلیغ واره وي چې اوسې ختمول واره دغه تذکره پرې ده کم کسان بسې روزي لږی سبا پاسه یو دا سبا کسان پاسه لږی چې پاسه کم کسان بسې روزي لږی جاري چې پاسه جاري سیروزیل او دا سلو میاشتو جذبه اراده دا چا چا دا تلا اللہ مقرا کرسا سلو میاشت لگو دا اراده مشتا مر نمکی مر نپس مر نپس مر نپس مر نپس کل اگڈاو ما بل کالزا کراچه کن دا کراچه که سلو زیونو که زما بیان گلشن اقبال کی پر اپرنٹیریل کی اور میٹریول کی آلتا کراچی نمبر 22 لانڈی کی آلتا پروگرام گلشن اقبال دا پارتی سے پارزیک آلتا پروگرام مختلف زیونی کی پروگرامات بیا پکې د تبلیغ استعمال علامه وګورئ چې کوم روان کو سره دي موږ د علماء په سیاست کې روان یو په جهاد کې روان یو په تبلیغ کې روان یو په ختم نبوت کې روان یو ما خداسه زه ما ته خپل استاد ځا تربیت راکړي ټیک دي غلط دي وای ټیک دي غلط دي څه سره بیا د جماعت کې نه نه کیږي زبا ان شاء الله رسول دی وبن ترجمه نکوم ان شاء الله چلاړو استعمال ما ته یو ته تعلیم کو په اجتماع کې زموږ خلک انداز دی دادي مال چې فزایل مال راکو ما تر سم کړنګې دې تعلیم وکړو لیکن څه کې بسره هم کته په بل زمون د کلی یو مشر چې سم هغه تعلیم کوم هغه تعلیم کې چې ما نه خلک تاسو کې امیر سي چې ما دا سلور میاشتې څنګه ولګوم وي دا تبلیغان تل راتله تر راته چې وخت ولګو چې سم وخت ولګو ما چې تبلیغانو اسی وزګار یې زمون له وتو نه کو وي دا تبلیغ ولا خبر نه ونه مر زمون له وتو نه وکړو لګو خپل الله ان ګوریان را واستي الله تعالی نو سیرا واسه نو سیمه زیل کا اوسې کا زیل په پېنه کنه چېړې کا جړای کولا بیا غین ګور می غزې دی کا په دې کې راغست او خطه برقیه ادا ما شوم چېغه وی او زما ان ګور ته چې چپ چپ نه چپ چپ شا چپ چپ شا چپ چپ شا چپ چپ شا هغه چپ کېدره وزا کمره کې ودو ما چې سم وی خو سپین ګیرو ما روسي غټې وی ادا څه ډراونی خو په نقش شکل کې وی هغه ان ګور می کسر کا کا ودی وی دونو باندې می خو نیم کو دی بیا ما شوم ما په کمرې ته راوست او دې ما شوم ته چې چپ کې او کنه چپ کې او ما ته ونی سره چې بوم هه وی ماشوم خو فورن توجه توجه ماشوم خو فورن چپ شو په فما دې خطو درې د چمن تا دا وی خطر په سیده سي چپ چپ شو ما یې چې دا ان ګور می دی ورځ راو ست چوس ماته وی چې بوم دې ستاره می راو غس امیر سي ته مې ورو ټاکو چې وا امیر سي دا خبره هو ټیک دا سره تا کور کې وای چې بم ځکه نو سالور میا شولا سالور میا شتي ولګو ترکی والو اصحاب بابا والو پېښور والو تاسو ته وایم هغه ته بم وای نو بیا سالور میا شتي ولګو تاسو د بم انتظار کوي کله بم نه مخکې ودا جواب راکې بس
کوي که مخ کیږي مخ کیږي دا وګ انتظار کوي که مخ کیږي مخ کیږي زما مخ کیږي او که څوک چې روسم زما تعارف انټرنیشنل سره څه سره دي انټرنیشنل سره اور زه ته نن پدی لوټ فکر کې اعلان کوم دا واز زما کورونو ته ځین انشاء الله تمام مشکورات خواتین اسلام باور انشاء الله نن دا انټرنیشنل بین الاقوامی یو عجیب او غریب اعلان کوم ډیر اعلان نه پدی لوټ فکر تاسو کړی ډیر اعلان نه نن اعلان وره او خواتین اسلام او مستوراتو او پکورن کے با حیا با وفا پاک دامن پاک لمن او زنانو ستاسو دے نارینو دے حضراتو دے سرو لاول قاری سے پتراو کے خوڑا روخ کو دے اول ماں پا بیانو تقریب کے خوڑا روخ کو خستر شمی دی دی با کورتا دمیل پارا درزی آرام دا پارا بدرزی ختم اکڑی زم مبارک باد ورکم تاسو تا کورتا چی دستاسو حضرات درشی پا دروازہ کے استقبال ہوکے او بیا مبارک باد ورکے او دا مورد بارک باد نمورتا طول ہوئے چی بو اواز انشاءاللہ کورن تاو رسید کنا کورن رسید کنا سلام اواز کورن تاو رسید بس ما تا متوجه شا ما تا متوجه شا کورتا سوک سوک زی کورتا مزنکے گی سوابیا کنو بھی ما تا جی مبتی سے پیشمنی در نزو زکر چیز مونگ زنانا چی دی داخل دیندار دی پزار مال والا تعلیم والا مشوری والا تاجد والا اوابین والا نپل والا اشراق والا دا دا علماء احترام کی دا تبلیغیان احترام کی دا مجاہدین قدر کی ہم مبتی سے بلا خطر آگلی تاور تاویلی ستا خبر پسر سترگو منی وی کور تا وردن نشی بورا تاوی وی لن پیشمانیم پا جماعت کی گو فکور تا نوزو دیو جنا اس میں دا سردہ سے کارو تک دا باو نمخ کی زیو کمیش او دا ماشمان بسو زور احمد شیفت انشاءاللہ اطلاو کی دا ماشمان رشتیا ہوئی خواب کل جدا ماشران کور تا دندہ کی گی او ماشمانو تاسو سره دن نشي بیا به پیغام راوړي دی دروغ نه وي د ماشومانو په کتاب کې دروغ نشته که پلار میلم راشي ورو ده وي نه دی وته ماشوم ته پلار وي ورشه په توا چې بس نشته کور کې هغه ماشوم ورته هغه میلم ته وي پلار مې وي چې کور کې نشته ماشومان رښتیا وي ماشومان